أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. सूरत आशिया माकी सूरत तरतीब द सूरतों के 88 नंबर दे अतात्यायम बस द सूरत आलाना और बनजूल के आतश पेतम 68 नंबर बस द सूरत जारियात न नाजिल शवे दे। मख की सूरत सररबत पगण उजूह दे योदा मख की सूरत के अल्लाह दो किस्म खलक जिक्र कर यो आगदी च द कुरान न फायदा अखली او اغی تیوی سیذکر من یخشا او بل آو چې د قرآن نه ډډه کولا و یتجنبها الاشقا. دې صورت کې د دواړو عاقبت بیانې جدا جدا چې د هغوی مخونه او د هغوی بدنونه هغه به په کوم حالت وي نو هغه تذکره ولا کوي پکې لږ کم کوي. دویم صورت رابط دادے مخی صورت کے ذکر شو فذکر قرآن بیانوا ان نفعت الذکر خلق د فائدے د پارا. دی صورت کے وہی قرآن بذکر بیانے چی داستا ذمہواری دا انما انت مذکر فذکر انما انت مذکر. قرآن بذکر بیانے چی داستا ذمہواری دا او بل ربط دا او صورت کی ذکر و دنار کبرا یصل النار الکبرا. دی صورت کے عذاب ذکر کئی خو عذاب تیویلی دی عذاب اکبر فیعذبه اللہ العذاب الاکبر. یا مخ کے تزہید من الدنیا دلتا ذکر د سزا دا آغا چاہی دنیا ورکڑی دا دنیا سلیمین دا دنیا ورکڑی دا دا آغای سزا ذکر کئی. د صورت مختصر خلاصہ صورت اول کے تخریب اخروی دے پلس طریقو بیا بشارت تے پلس و طریقو او بیا سلور ادلہ آغا ذکر کئی. آغا یو قسم سر ادلہ دی پتوحید او بیا زجر دے منکرین تا چاہائی کے دا صفات نشتا کون چا اللہ دے مخلوق کے پیدا کری دی چاہا انقیاد دے نفع استقلال دے توازو دا او بیا آخر دے صورت کے ترغیب بورکئی تذکیر بالقرآن. قرآن بیانوا دے خلق و تنسیت کو کا زکدہ استاذ مداری دا اور سر تسلی بئی دو اجتماعات کی او بیا تخریب اخروی آخر کے ذکر کئی. حل اتاک حدیث العاشیہ یقیناً راغل دیتا تا خبر دا پٹاؤن کی. عاشیہ مانا دا قیامت درزینون دے پٹاؤن کے آفت او عاشیہ اغاہبت یا خلق با اغاہبت پٹکڑی
माना दुमरा घबराहट पई दुमरा याड़ पई چې دا خلق به ټول پټ کړي یا عاشیه د قیامت درز نوم دی وجوه یومئذ خاشعه اوس له سالات د بدبختو وجوه بعضی مخنا یومئذ پدغرز خاشعه اغا بیریدون کی خاشعه مانا ذلیل وی عاملتن عمل کون کی په دنیا کې ناصبا ځان ستړي کون کی تسلا نارن حامیه دنکی کی با اغا اور گرم تا عاملہ ما محنت کون کی دنیا کی ناصبا ځان ستړي کون کی ابن کثیر آیات دلان دلی کی عاملتن فی الدنیا بالمعاصی ځانې په دنیا کې ستړی کړو په ګناهونو باندې په شرک باندې کفر د الله نافرمانو کې ځان ستړی کړو ناصبتن بالنار بالعذاب والاعلال او بیا هغه جهان کې چاته وایي ځان ستړی کو څه دپاره دې دپاره چې اور او غضب او توپونه هغه غاړه کې بیا چوي عاملة ناصبا تصلا نارا حامیہ دنکی با اور گرم تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعہ دی جائے مفسرین ذکر کړی دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام دتلو نه یو راهب ولیدو او هغه ځان په عبادت باندې داسې کړو چې رنګ تک زیړو داسې وتا ویږي نه دا زوړ مشق ته جوړ شوی دی عبادت د وجه امام قرطبي واقعا ذکر کړی دا وی کله چې عمر سے ولیدو فلما رآه عمر وبقى عمر سے جو دو قتل نو پجڑا شو فقال له یا امیر المؤمنین ما یبکی تپوس ته وشوی امیر المؤمنین ولې جاړي لهذا المسکین دی مسکین ته ګورم نه جړا را راځي دې او کار په طلب کې د خو سملاوي وطنا معنا ځان ستړی کوي امید لري خو دې د څه لپاره لګیا دی هغه ته ملاوي کې خنا په دې حال نه جړا راځي عاملة ناصبة تصلا نارن حامیہ داخلی کی با اور گرم تا تو اس کا سکولکی کی با بدباندے من غین آنیا داغ چینی خود کی دن کی نا او خطیب سے بیا لکلی دی دا سے گرمی ہو گئی کہ یو ساس کے داغ چینی دی دنیا تا دنیا پا دی غر باندے ارتاو شن دا غر بویلی شی داوا ویلی شی تسقى من عين آنية ليس لهم نبيد بارد دي ليس لهم نبيد بارد دي تشي طعام خوراک الا من ذريع مگر اغا بوٹی ازغیدار او دا یو قسم بوٹی او عربو کی وقیدو وزمک بخورو او ازغیب پکیو او اخان عموما اغای بخورو شبرک کو دوی دلتا مونگو تا مڑاغونی ہو شبرک بزمک بخور ازغیب پکیو یدی دا بارا خوراک بس دغا دی الا من ذریع لا یسمن ولا یغنی من جو او دا چې دی واردل عجیبا خلقو کله چې دا آیاتونه راغلل لیس لهم طعام الا من ذریع نبیدی دا بارا خوراک مگر اغا بوٹی ازغیدان ابو جال ہوئی مرزا خوراک شتے او سکاک شتے خروس گوبا او سرمی گوبا
مسخرې کولې. نو الله وی لا یسمن ولا یغنی من جوع، دا بوټه ګره سرګول هم نه کوي، ولا یغنی من جوع او پیدا نه ورکوي د لوږې نه. وجوه یومئذ ناظمه، دویم قسم خلق خشیت والا نیک عمل والا دا غیلس حالات سمخونه با پدا غرز باندې تر و تازه لسا یا رادیا د وجد عمل خپل خوشاله دن کی وای فی جنت عالیہ دی وای باغا باغی چو اچتو کی لا تسمعو فیها لاغیا نابوری پدے کدی لاغیا ای کلماتن لاغیا یو خبر بیہودا ای علتا کے جنت کی خبر دا سی بیہودا نشتا. لا تسمعو فیها لاغیا نابوری دی پدے کے خبر بیہودا یو بیہودا خبر او بکنی. ہاں فیها غین جاریہ پدے جنت کی بچنائی روانا دوانا. پیا پدے جنت کے سرورن تختن بی مرفوعا اچت کڑے شوی واقوام او گلاسن بی موضوعا قطار پا قطار خود شوی ونمارکو مسبوبا او تکیاگان بی پرتی سفن سفنا وزرابیو مغسوسا او کالننا وڑیل شوی. کلچدا نازل شده آیاتون نو دے مبصرین لیکلی دی وی کوپار و خندا شروع کړ. مړوی دا دومره اوچت کټونه دي نو دې ته بخیجو څنګه او دې نو بیا کوزیږو څنګه. دا دومره اوچت کټونه دي نو څنګه به تخیجو بیا. الله دا غي تذکرہ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت او دلیل عقلی و تخی او زجر دے منکرین خلق تا. آیا گورینا الى الابل دی اوخانو تا كيف خلقت دا سم پیدا کړی شوی دی سم الله پیدا کړی دی. وګورا دی وجود ته وګورا ولوګه پروا نشتا پتن دے پروا نشتا سورزی کو وہ ملاو نشینو ندی او بخوراک و تا ملاو نشینو ندی او بیا دی خپو تا گورا اللہ سم خپی ولا ورکڑی دی اخت خلقو گورائی و الى السمائی کئی پرو بیاد او آسمان تا گورائی دا سم کچت پریشوی دی و الى الجبال کئی پنو سبت او دی غر تا گورائی سم قدرو لشوی دی و الى الارض کیف سطحت او د ازمکه ته وګورئ څنګه خورا شوې ده. سطحت معنا څنګه غړولې شوې ده څنګه نو هغه خندا شروع کړه ودا دومره کټونه وسنګای خېجو د څنګه الله وی دي پخته وګوره کنه او بیا خندا شروع کړه ودا دومره ګلاسونه بچرتای الله وی دي اسمان ته وګوره او پکې د ستورو ته وګوره سمرا بیشمار ستوری دی او بیا آغای وی بیارا دورا بالختون بچر دی چی دی وی تا کیا گانی بی اللہ وی دی غرونو تا گورا دا غرون ایسم کو درولی دی تا کیا سے شیری او بیا آغای زرابیو مبسوسا وی کالینو نوی غور بلشوی وی دی وی تمرا کالینو نو بچر دی اللہ وی و الال ارد کئی پسو تفاد دیزمکی تا گورینا دا سم غورو لشوی دا او وجه د تخصیص د دې سلورو چونکه دا سلور سیزونه عربو کې وو بارا آسمان خط ازمکا او مخامخ غرونا چې باندې او کتل لمن کې چاته اوخ پر روان دا سلور واړه ال تک وو. ذکر دا سلور تخصیص کړي دي فذکر بیان کا قرآن نصیحت ورکا انما انت مذکر یقینا تے نصیحت ورکا ان کے ساکار دارے انما انت مذکر یقینا تے نصیحت ورکا ان کے تے یرون کے انما انت مذکر تے نصیحت ورکا ان کے لست علیہم بمسیطر نے تبدئی باندے ذموار
नहीं तो बदई जिम्मेवार जोर कौन के दई बाने पे हिदायत मानस सस्ता कार सिर्फ बयान दे फजोर हिदायत वरकुल्ला फजोर हिदायत दास्ता कार न दे स्ताप जिम्मा सिर्फ बयान दे लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर इल्ला मन तवल्ला मगर आगा चा चमखवाड़ो वकबरा औ इनकार औकद हकना वयुअज़िबुहुल्लाहुल अज़ाबल अकबर नु सजा बोल के अल्लाह देता सजा लुया सजा अकबर लुया सजा बोला अल्लाह वर्गे हाँ चाचे मखवाड़ो एराज को द अमल न प कुरान इनकार द हक न को नो वयुअज़िबुहुल्लाहुल अज़ाबल अकबर सजा बोल के अल्लाह देता सजा अल अकबर वटा सजा इन्ना इलैना इयाबहुम इन्ना यकीनन इलैना पतरब जमंगा इयाबहुम वापस के दिल दे खल्क़ दी सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम ब्या पमंग बांधे दे खल्क़ हिसाब दे प क़यामत की इलल्लाहिल याब वलल्लाहिल हिसाब सुम्मा इन्ना अलैना ब्या पमंग बांधे हिसाबहुम हिसाब दे खल्क़ो ब्या पमंगा दे खल्क़ हिसाब प क़यामत की को गन सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम ब्या पमंग बांधे दे खल्क़ हिसाब दे प क़यामत की व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन आमीन आमीन।